Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, Muhammad Shoaib, Master Trainer and Motivational Speaker. Zara khpal YouTube channel Soch Badlo Zindagi Badlo Muhammad Shoaib sara khpal o khabo saminu ta mukhatib kiyama khabo saminu minawalo nan zama topic chide da am jun bara kede dere aham zaruri o bunyadi yo so khabari di che pare bande wara zara students am halak yani har wagare har insaan che kam de agar padi bane wala poya zaruri pakar da der halak ba padi bane pui jo baze baze halko na padi ke lagun ne kota hai ki ki zagur ma zama su su ma der ala talim afta halko na da galtai ma pakhpala sama pa observation ke mushahida ke tajruba ke lidelo katlo ke pakhpala ragli di agar ma ta pe de che melma ba ta sang risu ke aw sang ba rusate ملما بسنگ رسیو کی او سن برس خطے یعنی کتا تا یو ملما رازی ستا آفیس تا رازی ستا وجری تا رازی ستا عزی تا رازی نو دا دی ملمانو تی مختلف قسم قسمو لیوی یعنی هر دا سنگ چی زنگا پا مظهر کم دی چی دا هر ملما دا آغا دا شان مطابق پا کم دی تا کتا دعوت والا ورکڑی بی او ستا پا سپیشل وینا باند رازی نو دا آغا دا شان مطابق پا تو کوشش کے چی دا غلط تکلفاتو کے مدیر اپارا کما ملما چې کله انسان ریسیو کوي نو د هغې دپاره یو څو ټپس یو څو طریقې یو څو سکل هغه زه تاسو ته ښیم او امید دی چې خوښ به شي او په دې باندې سپیشلي زما ټارګټ همیشه دا یوت وي دا ځوانان هلکان وي او که په بعضې عمر رسیده خلکو نه هم دا غلطۍ کېږي نو زه خواهش زما دارې که هغوی هم راه راسته راشي او دا طریقې هغوی ټیک کړي نو ډېر خوند به وکړي او یو ډېره ښکلې خوندوره محذبه معاشره به زموږ جوړ شي یعنی کله چې یو کس تاسو له راځي او هغه د یو ګنټې سفر باندې دی نیمې ګنټې سفر باندې دی یا د ډېر ټایم نه پس ملاقات ته یا هر څه چې وي نو که چې ستا کوم کور دی یو جده ده یا بیټک ته یا دفتر دی نو طریقه دا ده چې هغه کوم ټایم تا ته خولی دی نو چې په هغه ټایم ته نور ضروریات ته اخوا دیخوا کې که ډېر زیات څه ایمرجنسي نه وي په هغه صورت کې ته کوشش وکړه چې فزیکلي هغه ته چې کوم دی ته اجرې ته وروځه د هغه راتلو نه پنځه منټه دوه منټه درې منټه مخکې چې ته هلته حاضر یې نو دا یو ډېر د هغه دپاره عزت دی او د هغه دپاره چې کوم دی نو یو درناوی دی او دا د هغه یو ډېر لوی قدر دی او دا یو دوی د پوه سړي نښې دي چې هغه په تکلیف کې بالکل نه شي چې د هغه د راتلو نه مخکې پنځه منټه مخکې لس منټه مخکې دوه درې منټه مخکې چې ته په هغه ځای کې چې کوم لوکیشن دی ورته خولې دی که ستا اجره دی او که بیټک دی او که کور دی او که دفتر دی چې تا هلته اویلیبل یې چې هغه تکلیف کې نه شي دا خو لومړنۍ طریقه شوه دویمه طریقه بیا دا ده چې هغه میلمه کوم تا له راغلو نو چې هغه ستا کوم ځای دی نو هغه بېشکه چې هغه د هر لیول ځای وي که هغه محله وي او که هغه ټینک وي او که یو عامه کچه کمره وي او که کچه برنډه وي نو ایټ ډزن میټر خو چې هغه لږ صفا ستره وي چې د هغې تاسو لږ صفایي عاصم صفایي نیم ایمان دی چې هغه باندې ښه اثر لري شي چې دلته دا کوم خلک جون تېروي نو هغه بعضې ټایم کې به تاته وایي نه خو انسان ډېر تیز وي او هغه هوښیار سړی مخې سره هغه ابزر کړي چې دلته دا څه ټایپ خلک اوسېږي نو چې هغه ځان سره یو ښه اثر یو سي چې د صفای او د کټ او د بالښت او د ناستې پاستې چې کمزی دی چې د هغې ترتیب هغه لږ برابر وي نو هغه له ډېر ښه اثر د ځان سره یو سي د هغې سره سره که هغه فرض که شپه کوي نو چې د هغه د شپې د ضروریات چې کوم وي یا دوه درې څلور ګنټې تېروي چې د واشروم بندوبست د مخکې نه تا په هغې باندې غور او فکر کړی وي د چپلو بندوبست یې ولب کړی وي که هغه د بوټان وي یا سپلی وي هغه تکلیف کې کېږي نو چې جوړ چپلې والا وباسي تولیه وباسي او دغه شانتې که فرض که هغه نه وي او ډېر عام غوندې ولسي جون وي او د قصبو والا جون وي نو چې په یو لوټه کې اوبه وباسي د مخ لاس وینځلو دپاره د اودس دپاره وغیره وغیره دا درې څلور شیزونه چې کوم دي تولیه شیشه ګومنځ که فرض که شپه د سره راځي نو چې د هغه د تولیې د ګومنځ او د شیشې بندوبست تا کړی وي دا ډېر واړه واړه شیزونه دي خو هغه چې کله ځي نو هغه پوهېږي چې یاره دا دې کور کې دا خلک او دا ټول کریډټ چې کوم دی د دې کور زیاتر دې سړي ته او دې بچو ته او دې زنانه ته ځي چې دا څومره ایجوکیټډ خلک دي دا په لایف باندې څومره پوهه خلک دي او څومره ناپوهه خلک دي او څومره مهذبه خلک دي نو د دې شیزونو اهتمام ډېر زیات ضروري دی او یو بله خبره به زه د کمالو کوم ډېره وړه باندې خبره ده خو ډېر لوی اهمیت لري دغه میلمه که فرض که تاسو چر کړي
شپراله واپس زی نو کاغه شوز چولی وی کاغه بوتان وی کاغه سپلای وی کاغه هر سی وی کاغه چته دور والی وغس خاشی وی نو دا مهربانی وکي چې هغه خبري دي چې هغه تاسو کور ته روړی وی او بخپل کاغه صفا کې او کبه بچی صفا کې نو چې هغه مزیدار تاسو داغه د صفای د پالش د خو غیره اهتمام وکړي نو دا یو بل اثر بچ کم دی دا شوی وی ما سره بخپل داسې شوی دي بازی زینو کې زه او دا پېښور تلې ما نو هغه خلکو دا کشان ته عادت کړي دي نو هغه کله نو شما نو سم نه هېریږي نو دا هغه خلکو ګریټ نسته اټ مین چې هغه تربی یافته خلک ته تعلیم یافته خلک ته نو خو صرف تعلیم یافته یو او تربی یافته نه یو نو زه دا ټریننګ ورکوم زه دا تربیت چې کوم دی په سیمینارو کې ورکوم او په ویډیو کې زما خواهش دا دی زه د دې سره کوم نه لګیم زه د دې نه کوم خبر کوم د زړه نه سیوا خبر کوم چې زمونږ د خلک یو ښه مهذبه معاشره زمونږ جوړ شي نو دا خو د هغه د راتلو ما خبر وکړه دغه شان تې هغه ته بالښت ایښول چې هغه کمفرټیبل وي که دوه بالښتونه ورته پکار وي چې هغه ورته تکیې دی د کټ سر چې کوم دی هغه ته حواله کې په خپله چې کوم دی نو تا دا سې چې کېنه کاغه لګ غوندې لنګ وی یا دا سې هغه غوندې زی وی نو بهر کوشش وکې چې کم اهم زیره او آرام دې زیره چې هغه ته ملما ته ورکې هغه کشر ورو کوم شر دې چې ته هغه ته خزه چې کم دې هغه آفر کې او ورسره ورسره بیا بنیادی یا سو نور خبرې دې کې ضرورت دا غوي چې باقی دا غنه ته تپوس شي چې را کفاس کجې نه لري چې علاقه کمبل کې ګرمي کې وکنا یو دویمه کمبل لاله راوړم یو واټه به ستاره دل راوړم نو دا هر انسان خپل موږ نو بازي ټیم کې سړی نه شرم سي نشي ویلې یا ایج د سی وی یا چې کوم دي شخصیت د سی وی نو ته به کوشش کې چې بازي تپوسو نه دا غنو کې او هغه ته کمفورت کې هغه آرام ده طریقې سره تاسو را ټیم تیر کی او بیا کا دې د ټان وزي کله چې ډیرو ستيږي هغه ستو جګړو کې بیٹک ته او هغه ساده دفتر دی نو یو بهترین طریقہ بیا بلدارا چې ما د خپل یو ډیر بهترین زما زب په ټریننګ سایډ باندې وتا خپل یو منټور وې ما یو استاد به وتا وې ما ممتاز محسوس سي د ډیر دوم خوې مالک ته کله باندې ځاغه لا ورته یو ډیر اټن انټرنیشنل ارګنایزیشن یو ډیر لوی سیټ باندې مو نو ما مو ته چې سر زخو درځم د روانې ما ملاقات لا اسې ګپ شپ لا یو لاسو منټولا نو ته پاره ری کنه رومبه خدا ته پوښتې ته پاره ری کنه لکه د تفتورونو کې خلک کارونه کوي نو کا کار لپاره زی ټیک ټاک کنه ګا پلم زی رومبه ته پوښتې ضرور پکارې چې 10-15 منټ لا ګنټې له درځم تاسو سره ټایم شتا او کنيشتا نو هغه به همیشه لپاره وینا کړي و باقاعده چونکی دا ته به وینا کړي و پیه ته به وینا کړي و ګیټ کیپر ته به باقاعده وینا کړي و چې دا شان زما یو دوست را روان دي چې هغه ته نه تکلیف کې نشي او بعضی بعضی خلکو لا ډیر لوی سړی ډیر ګریټ سړی ډیر عظیم سړی دا هغه من دا پروتوکول دا هغه اوهدړي رسیواوي خو هغه بدی خبر باندې غوي پوي نه هغه څوک دا چې کم دې زبردست تلاشه مولا و یو مختلف رکاوټونه چې کم دې نو هغه باغی باندې اکثر خفه شي او ګلمن شي نو پکا دارا چې د مخکې نه تاسو وینا وکي چې دا شان زما یو دوست را روان دي یا یو افسر را روان دي یو سینیر می را روان دي نو چې دا داغه تا ټیک ټاک پروتوکول ورکی دا واره واره خبرې دي خو په دې باندې انسان ته ډیر لوی خوشحالي ملایويږي او هغه پوه شي چې دا سړی په خپل ډیر دونو عزتمن دی نو دا دا ریسیو کې دو دا طریقا و ما تاسو ته خوله او در رسخه دې دو بیا طریقا دا را چې کله ما غا ملګری هغه دو سغه افسر هغه سینیر کشر مشر ملما هر څو چې وي کلم تاسو نه رسختی کې نو کوشش کوي چې هغه سره تاسو څو قدم اخلي تاسو کې ګیټ ته د بیٹک ته د وجره ری د دفتر دی نو ځله غونډې کورسې پرې را کته دې سینیر افسر مې 20 گریډ او 22 گریډ افسر خدا انسانیت هم ورسره لګوندې د کول پکار دي چې تلګ هغه انسان دی هغه چې د هر لیول دی خو بس هغه انسان دی نو هغه ستافس ته راغلی دی نو که ممکن یو ډېر زیات را شروع شي پتا باندې نه یو خو چې ډېر بیړ یې نو کې محل مطابق کله سړی اشاره وکړي او کله صرف لاس ملو کې ویزا الله په امان هغه پوهیږي چې هغه سړی ډېر زیات په خلکو کې بیزی دی او کله صرف ځان لته یو کس دوی نو طریقه بیا دا چې هغه سره نه غونډه او خو ځای یو څو قدمونه ورسره واخله او کوم جره بیٹک ته نو راغی خو طریقه دا چې دا ناس ملمانه باندې پځې باندې پرې دا او هغه سره واقعي ته ترګېټه پورې لاشه چې ما به معلوماتو کو چې را دغه شانتي یو مشر یو منستر هغه ما سره ګټه پوری چې کله راغلم زه ډیر زیات به هغه خوشاله شوم چې اتي سړي خو ما لري زیات عزت راغو نو هر سړي د عزت واري د هر انسان عزت نفس وي نو ما بیا په مغله تاسو کو دا غي اسلامي متعلم ډیر زیات وا او هغه ډیر وی جرګمارو ډیر غزیدل انسان وو
هغه جهان دیده سره نو ما وته یاره پدې کې یو ډېر لوی خوند او مزه و دغه ماته ملو شو چې اخر دا اسلام دې باره کې سوی هغه باقاعده ماته ویل چې دا سنت منلې دا زموږ د محمد صلی الله علیه وسلم طریقه وه چې کله هم تاله څوک میلمه راځي نو هغه سره لږ د کور نه که ستا رشته دار وي هغه ګېټه پورې ورسره ته لاړ شه که حجره کې وي دي د حجرې ګېټه پورې ګاډي پورې ورسره لاړ شه او که دنه کېدی شي هغه ګاډې که څه غوټه څه شی ورسره وي نو هغه هم ورسره یو سه ګاډي پورې او ګېټو ته باقاعده کولاو کړه او ورپسې بیا بند کړه او بیا چې کله ځي تر هغې پورې چې رسخت شوی وي او کله روان شي نو بیا باقاعده لږ ودرېږه چې کله هغه روان شي نو بیا ورته سلام وکړه نو دا هغه طریقې دي چې دې ته لایف سکل وایي دا د ژوند طریقې دي دا مهرباني وکړئ زما دا ویډیوګانې چې کوم دي دا د یوت دپاره دي دا د ځوان کل دپاره دي دا د سټوډنټ دپاره دي دا د ام میچور خلکو دپاره دي که څوک پرې پوهېږي خو ډېره خبره ده خو که څوک پوهېږي نو دا په خپل کور کې چې کوم دی دا تاسو خپلو بچو ته دا ضرور واورئ چې هغې د ژوند په دې طریقو باندې خامخا پوه شي او په دې کې د راتلو ټیم کې یو بله خبره ماته ډېره اهم را یاده شوه لاس ملاوېدل ډومبې دي ډومبې به لاس ملاوې د ټولو ډومبې سلام دی او سلام چې کوم دی کلک ملاول کلک لاس ورکول د بهادرانو په شان د زمرو په شان چې کوم دی دا لاس ورکول دي مېلمه ته هغه که اجنبي دی او که ستا دوست دی نو کلک لاس ورله ورکړه تر هغې پورې به لاس نه پرېږدي چې څوک وګوري هغه ته ته ګوره که هغه ته نه لاس دې خوښ کړي نو ته م دې نه بیا دې خوا کړه او داسې م وي په کار چې هغه لاس نه خوښ کړي او تا ته نه کلک نیولی وي دا هم غلطه طریقه ده او داسې م نه ده چې تا بس لاس کلک لاس والا ورکړو چې هغه کېدی شي لاس کې دانه وي لاس یې خوږي او ته چې کوم دی هغه له شدید نه طریقې سره چې کوم دی سس لاس لوز لاس چې کوم دی دا یاد ساتئ په دې زه ځان نه یو ویډیو کوم دا بالکل دا محاسب خلکو نخه بالکل نه د لوز لاس به چالم نه ورکوي د لاس ګوتې چې چا چاله ورکي بس دغه سړي له صفر کې زره ورکوي دا ستا وفادار چې کوم دی دوست نشي کېدی مشر نشي کېدی رشته دار نشي کېدی دا ځان لا یو لویه فلسفه ده په دې زما اراده ده او په دې باندې کېدی شي چې زما یو ویډیو په یوټیوب باندې پرتم ویډیو دا وګورئ دا یو څو خبرې وي ما ذهن کې وي چې زه دا د خپل ځوانانو ته پښتون کول ته پښتو ځوان ته دا زه ورسوم او په دې باندې عمل وکړي او موږ یو مهذبه قوم چې کوم دی دا جوړ شو او په دې طریقو باندې دا دنیا موږ دا طریقې زده کړي موږ دنیا ته دا طریقې وښیو چې څنګه ته میلمه رسي کړو څنګه به میلمه ترسخته ډېره مننه امید دی چې دا خبرې به م خوښې شوې وي یو ځل بیا زه تاسو ته یو درخواست کوم چې د یوټیوب چینل سوچ بدلو زندگی بدلو محمد شعیب دا په خپل هم چې کوم دی نو دا سبسکرایب کړئ په ملګرو سبسکرایب کړئ چې دا په شریکه زموږ یو کار دی چې دا موږ مخکې ته بوزو او دا موږ کامیاب کړو السلام علیکم ورحمت الله تدبر ویډیو پورې په لوی الله سپارم.